ویس په نامه باندې یو کس دا مشرف په ایمان باندې ګرځېدلی ده نبي کریم صلی الله علیه وسلم یې نه ولیدل د رسول الله په وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې یو کس ورولېږي چې د الله رسوله زما مینه محبت دا ده چې له تا سره ملاقات وکړم لیکن زه په کور کې یو مور لرم د مور و پلار په خدمت باندې اخته یم د هغو د خدمت لپاره څوک نشته آیا زه ستا و ملاقات ته درځم او که د مور و پلار خدمت وکړم نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وویل چې وایسه ته د خپل مور و پلار خدمت کوه زما و ملاقات ته ورځه خو بالاخره یې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ولیدی د رسول الله په زمانه کې ده د رسول الله د امر تابع دا دین یې په خپل طبیعت باندې نه کوي چې زه به ورسره رسول الله ته د مور پلار خدمت وکړم دا د چا امر د رسول الله امر د مور پلار خدمت وکړه او زما ملاقات ته مه راځه هغوی د مور پلار په خدمت باندې لګیا یو وخت نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو ته وویل تاسو ګورئ د مور پلار د خدمت درجه ورته بیانوي چې د مور پلار خدمت وکړو د رسول الله و ملاقات هم نه ورته ما و تا د رسول الله د روضې څومره شوق ده لسو پنځلس شکه روپۍ جمع کړو حج ته ځو چې خالي یې ولې د رسول الله روضه ووینو په هغه وخت کې رسول الله ژوندی ده د رسول الله و ملاقات ته دی ځان نه حاضرېږي ځکه رسول الله وایي د مور پلار خدمت وکړه زما ملاقات ته مه راځه لیکن هغه صحابه دي صحابه تابعدارو هغه دین په خپل شوق باندې نه کوي چې د دوی زړه خوښ دی هغه شی نه کوي چې رسول الله به څه ورته ویل هغه تابعداري کوي تاسو یې اوس بدله ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابه ته خبره کوي ورته فرمایي چې زما په امت کې یو کس ده الله تعالی به د ده په خوله باندې د دومره کسانو شفاعت وکړي دوی قبیلې یادې کړي دا ډېرې غټې قبیلې دي او دواړه ډېرې مالدارې قبیلې دي چې د دغو دونه مالونه اوس تر حساب وتلي یوه قبیله د ربیع قبیله ده او یوه قبیله د مدیر قبیله ده دا دوې قبیلې یو وشولې او د دغو دوو قبیلو د پسو د دې چې څومره پسونه دي د پسو پر بدن باندې څومره ویښتان دي الله تعالی باندې دغه کس په خوله باندې زما د دومره امتیانو شفاعت صحابه کرام حیران شول پوښتنه ځینې کوي چې یا رسول الله دا څوک دی رسول الله په جواب کې ورته وایي دا د الله تعالی یو بنده دی دې پوښتنه ځینې کوي چې د ده نوم چې شته په جواب کې ورته وایي چې اویس یې نوم او صحابه بیا پوښتنه ځینې کوي چې یا رسول الله دې لیدلی یم ته اوسه گیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې زه تر اوسه نه یم لیدلی صحابه ورته حیران شو چې دا یو څنګه عجیب ده چې دې تر اوسه پورې لیدلی یې هم نه وې الله تعالی دومره غټ مقام ورکړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې دا د اویس په نامه ده د قرن د قبیلې ده په پلانکۍ دره کې اوسېږي د یو چا اوښان ساتي شپه ده لیکن دغه مزدوري کوي هغه مزدوري باندې بیا د مور پلار خدمت کوي صحابه کرام ورته وویل چې یا رسول الله دا موږ لیدلی شو چې نه شو لیدلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وایي چې ای ابوبکر ته نه شي لیدلی دا به حضرت عمر او حضرت علی رضی الله عنهما وي د دې ټولو ملاقات سره شي او صحابه ورته وایي چې کله له عمر سره د هر چا ملاقات وشي زما سلام به باندې وایاست او دا خبره به ورته کوئ چې زما د امت و ګناهګارانو ته دعا الله تعالی څومره رحم کار رسول الله خپل سلام ورته پیښوي او په تحفه کې یو کمیس هم ورولې چې دا کمیس به درته پیښ کړي زما سلام به باندې ووایاست او دا به ورته ووایي چې زما د امت و ګناهګارانو ته دعا کوي حضرت عمر حضرت علی رضی الله عنهم کوفې ته راغلي په کوفه کې یې پوښتنه وکړه چې د اویس په نامه څوک شته د کوفې خلکو ورته وویل
یو دره ده، په دې دره کې یو کس اوسېږي، د خلکو سره هېڅ تعلق نه لري، هلته اوښان ساتي، د یو چا مزدور ده. حضرت عمر رضی الله عنه د امیر المؤمنین ده، خلیفه ده د وخت. هغه را روان شو حضرت علي رضی الله عنه سره ده، راغی و هغه درې ته. په هغه دره کې دی تر درختې لاندې ولاړ د لمونځ کوي په لمانځه باندې. کله چې له لمانځه څخه فارغ شو، حضرت عمر رضی الله عنه ته فرمایي چې ستا نوم چېشته؟ دی ورته وایي زما نوم عبدالله ده. عبدالله معنا د الله یو بنده یم. هغه ورته وایي په تا باندې مور پلار کړ نوم یې شیطان. بندګان خو موږ هم د الله تعالی بندګان دي، او تاسو خپل تعارف راته وکړئ، تاسو څوک یاست؟ حضرت علي رضی الله عنه وویل چې دا عمر فاروق ده، امیر المؤمنین ده، دا د وخت خلیفه ده. ده ویل له ما څخه بېادبي وشوه، ما تاسو ته اول وارې نوم نه وښوی. نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته وویل چې اویسه نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته وصیت کړی ده چې کله چې ستاسو ملاقات د ده سره وشي، زما سلام به باندې ووایاست، او زما د امت چې کوم ګناهګاران دي په هغو ته به دعا وغواړئ، او د ځان لپاره به دعا وغواړئ. ای اویسه ته زموږ لپاره دعا وکړه او د امت لپاره دعا وکړه. حضرت اویس حیران شو، ستا په مخکې زه څنګه دعا وکړم؟ دعا خو به ته راته کوې. هغه ورته وایي دا د رسول الله وصیت ده، رسول الله موږ ته دا وصیت کړی ده چې دا دعا به دی کوي، تاسو به پرې کوي، او زما د امت په ګناهګارانو به دوی پرې هم دعا وکړه، د امت لپاره هم دعا وکړه. او هغه تحفه چې رسول الله ورکړی، د خپل کمیس یې ورکړی، د هغه کمیس هم به اویس ته راوړی، دا هغه به خپل مخ ته کښېښوی، بیا یې دعا وکړي چې کله دی به جنت ته داخلوي، د ده په شکل باندې به الله تعالی اویا زره ملایکې جوړې کړي، خاص د ده په شکل باندې به جنت ته ځي. دا د چا په خاطر باندې؟ دا د مور او پلار د خدمت په خاطر باندې. الله تعالی دومره غټ مقام ورکړي. موږ ستاسو له مور پلار سره ښه ګزاره کوو، موږ تاسو له خپله مور پلار سره ګیلمن یو چې ای پلاره ستا زما لپاره څه کړي دي؟ تا کومه سرمایه زما او ستا د پلار لپاره ګټلې ده؟ تا به د خپله زندګي کې زموږ لپاره کومه سرمایه ګټلې؟ او داسې مې لا هم لیدلي دي، په خپلو غوښو مې اورېدلي دي، داسې په لنډ وخت کې مې اورېدلي دي چې مور پلار یې ډېر سخت ناجوړوي. والله بالله ما په خپلو سترګو لیدلي دي. دی ورته وایي وایي ته ټګي کوې، ته ګټ سره ناجوړه دی، او پوښتنه یې به والله بالله که باندې کړې. زموږ ستاسو له مور پلار سره کومه ګزاره روانه ده؟ دا هغه اصلیانې دي چې زما او ستا وجود د مور پلار په خاطر باندې سره